دلتا همکار و دلیل و دو دخمان پا مقابل چه سو دی امارت اسلامی بند یو دلو کی لکه جمعو کتنگی بر اساس همه تعلیف های مقدس عسکری که دست خودمان دل دی وطن مردیم حیات خود فدای نظم وطن فدای آنانی که در راه خدمتگذاری به وطن است و خصوصا حالی که یک پروسه تنظیم سیاسی در وطن حاکم است اراس نداریم در خدمت شما هستیم هدف هم یواجی او یواجی پا افغانستان که امن سوکالی در افغانستان در عرض تمامیت ساتنه او د افغانستان څخه په مجموع کې دفاع کول افغانستان یو اسلامي مملکت دی د مسلمانانو ملک دی ټول ولس ټول خلک مسلمانان دي نو غوښتنه یم د یو اسلامي او شرعي نظام وي او دا یې تقاضا ده او چون چې تاسو یې اشاره ورته وکړه له بعضې حوادثو مشکلاتو ستونزو خارجي یرغلونو دې شیانو د څلوېښت کاله موږ داسې کړلو چې هر څه یې راڅخه ورک کړله او هر څه یې ګډوډ کړل نو اوس به په نوي عزم په قوي اراده کوشش کوو چې د دې اسلامي هیواد اسلامي نظام په هر قیمت وي دا وساتو او د دې خاورې څخه دفاع وکړو دا به معاهد وي دا به موعده وي دا به مجمنه وي